جنگ رټل دی، جنگ وژل دی، جنگ د وینو تویول دی، جنگ پردي ته لاس نیول دی. جنگ د ورور د سر وهل دی، زوی بې پلاره پلار وژل دی. خوږه مور کونډه کول دی، مدرسه کنډر کول دی، مکتبونه ړنګول دی، جوماتونه سوځول دی. جنگ قرآن ته سپک کتل دی، د سنتو تېرېدل دی. جنگ په وینو وطن رنګ کړ، د غرور ټاپو یې ړنګ کړل، بې شرمۍ ولولو شرنګ کړل، بې ننګۍ دبدبې دنګ کړل. اوس یې یاد دی چې بابا تورې به شرنګ کړل. جنگ د پیغلو بې ستري ده، لویه لویه بې ننګي ده، وینه تویه افغاني ده. مورکۍ ژاړي خیر غواړي، بچیان چیک شي مورکۍ داړي. د مستورې ټیکری هلته په پنجاب کې را زړیږي، د وطن دبدبه هلته د تور سټي پښو ته لویږي. مونږ وایو افغانان یو مګر هر ساز ته ګډیږو. جنگ غیرت را څخه واخیست، اسلامیت را څخه واخیست، افغانیت را څخه واخیست. د پښتون هغه شمله اوس دا بېننګه په سر ایښې. د غیرت کیسې تاریخ شوې کتابو کې تشلولو، چې بابا په مشهد خور و، په دهلي یې بچایي وه، اصفهان یې تر سینې و، بخارا په ترارا وه، پنجابي یې مسلمان و. نن چې جنگ دی جنگ کابل په اور لاهو کړ، د ارک شان یې په دوی خرڅ کړ، ټول جهان یې په دوی خرڅ کړ. د پوز هر الوتکه مونږ په تله ده ورکړی. جنگ غیرت په مفت اخلي، جنگ عزت په وړیا اخلي، شرافت په مخت اخلي. جنگ روسان را مسلط کړل، پنجابیان را مسلط کړ، سل غریبان را مسلط کړ. لا سړی نه یو چې پوه شو، لا سړی نه یو چې پوه شو.